د زده کړیز مصروفیتونو سره سره د کرکټ په برخه کې د نویو ځوانانو هڅې او بېسارې مینه. د لومړي ځل لپاره په خوست کې د معارف جام تر نامه لاندې د کرکټ لسوریزې لوبې د ټول ولایت په سطحه د ښوونځیو او مدرسو ترمنځ پیل شوې وې چې نن یې پایلوبه د موسینک په لوبغالي کې د پوهاند عبدالحی حبیبي او څړبند عالي لیسې ترمنځ ترسره شوه. د دغو لوبو جوړونکو له یادو لوبو موخه داسې یادوي: تر 28 شاوخوا لوبډلې زموږ سره په دغه لیګ کې شاملې وې چې تر 8 پورې تر 10 پورې مدرسې وې او همداشان تر 10 او 18 پورې دولتي او خصوصي مکاتب وو. زموږ له دغه جام څخه د مدارس او مکاتبو د ځوانانو همغږي یووالی او همداشان هغه څه چې یادواري کېده چې پر مثال دغه مدارس او مکاتبو ترمنځ پر مثال یو ډول تفرق یا څه موجود دي د هغې له منځه وړل او د ځوانانو هغه یووالی انسجام او همداشان د دوی ترمنځ او مینه محبت هغه څه و چې موږ دغه جام په لار واچولو. د نورو ځوانانو ترڅنګ دولت څخه مو غوښتنه ده چې ورته په نورو برخو کې ورزش برخه کې قدم وږي دی نور ځوانان دې راجګ شي د مختلف برخو کې علمي سیالۍ علمي سیمینارونه د همغږۍ لپاره ځینې برنامې دې رامنځته کړي تر څو هغه شته وطنونه چې د مکاتب او مدارسو ترمنځ رامنځته شوي دي د یوه هیوادوالو افغانانو کوم فکرونه یې پاشل شوي یو فکر شي یوه لار شي تر څو چې مکتب مدرسه او پوهنتون یو فکر لار نه شي تر هغې د هیواد د آبادۍ فکرونه دې څوک نه ګوري. د دغې لوبې لومړی پاڼۍ د پوهاند عبدالحی حبیبي لیسې ولوبوله چې مقابلې لوبډلې ته یې په 10 اورونو کې د 113 منډو هدف وټاکه چې مقابلې لوبډلې یاد هدف پوره نه شو کړی او یاده لوبه د پوهاند عبدالحی حبیبي لیسې په ګټه پای ته ورسېده. بل لور بیا لوبغاړي داسې لوبې د دوی زده کړو لپاره ګټورې وبللې. لوبې زموږ ترمنځ همغږي او اتفاق او داسې نورو پېژندګلوۍ کې ډېرې مهمې اړیکې رامنځته کولی شي او آینده کې مو هم د مسؤلینو نه دا غوښتنه ده چې موږ ته دا رقم لوبې په آینده کې ترتیب کړي تر څو زموږ زده کوونکي او نور ملګري په آینده کې ښې لوبې وکړي. نو دغه ډول لوبې د ښوونځیو او مدارسو ترمنځ هغه شته فاصلې او هغه کړکېچ له منځه وړي او دلته د دوی په منځ کې مینه او ورورولي پیدا کوي. نو دغه ډول لوبې ډېرې مهمې دي. له شته مسؤلینو مو غوښتنه ده چې دغه ډول لوبې که د ټینس وي او که د هډبال وي موږ ته په لاره واچوي تر څو دلته موږ پکې ولوبېږو او میچور شو. یاد دې وي چې په دغو لوبو کې له ټول خوست څخه 13 لیسو ښوونځیو او مدرسو برخه اخیستې وه چې 1 میاشت یې دوام وکړ.